أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. د کله نه چې هم الله پاک بشر پیدا کړی دی د دغه وخت نه الله پاک انبیا پیدا کړی د ټولو نه اولنی بشر انسان هغه حضرت آدم علیه السلام او د ټولو نه اولنی پیغمبر هم حضرت آدم علیه السلام. لیکن شرک دا بیا وروستو د حضرت نوح علیه الصلات والسلام قوم شروع کړ او دا اولنه قوم دی چې په دوی کې شرک دا شروع شو. حضرت نوح علیه السلام خپل قوم ته نه نیم سو کاله دعوت ورکړه چې تاسو د الله پاک عبادت کوئ. لیکن دغه قوم خبره نه منله. مختلف روایت دی په دې کې چې د دغه قوم خلقو پرې دومره لوی موده کې اته کسانو ایمان راوړ و کسانو ایمان راوړ او بعضی د 84 پورې د 90 پورې دا تعداد بیانی. لیکن بہر حال سو تدو ندی رسیدلی چی ایمان دورا وڑا. نو چی کل نوح علیہ السلام دی خپل قوم لدعوت ورکو دا اللہ پاک دا وحدانیت نو پا دغا قوم کی چی کم سرداران خلقو مالداران خلقو دغه قوم خبري شروع کړي چې دا کم سړی موږ له دعوت راکړي او دې دا دعوه کوي د زیاده الله پاک پیغمبري نو دې سينه ده بلکې دې ستاسو په شانتي انسان دی دې نور قوم دې خلقو ته وته چې دې پیغمبر نه دی خو ستاسو په شانتي انسان دی. و چې کله د استاد په شان انسان دی بیا ولی دی دا خبرې کوي نو دوی جواب دغه قوم لور کوو پخپل چې زکه دوی دا خبرې کوي دی دا خبرې زکه کوي دی قوم ته او د الله پاک وحدانیت و تزکه بیانې یرید ای تفضل علیکم دی غواړي چې پتا سبانه فضیلت حاصل کړي خپل غورواله حاصل کړي پتا سبانه او دا قانون دے دا هاغی زمانے چی کلا دنیا پرست خلقو تا دعوت ورکولے کی گی یا دین طرف تا رابللے کی گی نو هاغو پا دغی خلقو باندی دا خپل زان پشانتی گمان کر او دا هاغو پا بارکی دو دا خیال ساتی چی سنگا منگا دا دی دنیا فمینا محبت کې اختیو نو دا خلق هم په دنیا کې اخته شوی څنګه چې موږ د دنیا دا ورواله مشری او د غشانتی دا ظاهری اثر رسوخ غواړو نو د غشانتی دا دیندار خلق هم دا هر څه غواړي ځکه حکایت هم دا سیده چې انسان هغه کم عمل والی نو په بل باندې هم هغه طریقه باندې ګمان او حکایت داسې دی چې یو پیره د شپې په تیاره کې یو منګزار سړی راپاسېدلی او د تهجدو دپاره نو د هغه چې کله راوتی دی بهر ته نو ناڅاپي په یو کس باندې نظر لګېدلی
چې په حقیقت کې دغه کس دغلا د پاره را پاسېد. نو چې کله د دې نیک سړي نظر په ده لګېدلې دی، نو د وې ګوره د الله پاک نیک بندگان دومره زمانه هم ډېر نیک خلک شته، ګوره زمانه د وخته را پاسېدلی د عبادت ته، ځکه دی په خپله باندې نیکو، نو د په دې بل باندې هم ګمانه هغه شر. خو چې دی غل کله په ده نظر ولګې، هلکه وي زه خو یم چې زه ډېر ارامیم، خو زمانه هم ډېر ارامیان شته، ته وګوره دی خو زمانه د وخته را پاسېده. نو دغه د نوح علیه السلام د قوم کم مشران چې وو دنیا پرست خلق، هغو د قوم ته وی چې د ده مقصد په دې سره دا دی، ای یتفضل علیکم، چې د غوروالی حاصل کې په تاسو باندې، ولو شاء الله لانزل ملائکه، او کچری الله پاک غوښتلی وی چې پیغمبر یې رالیږلی، لانزل ملائکه، نو خامخا رالیږلی به وي فرشتې. ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين، مونگا ندی اوریدلی داسی خبری پخپلو پلارانو نیکونو کے، هغو دا خبری ندی کڑی جا چه پیغمبر دا بد انسانانو نی، بشر با پیغمبری نا. او دا سړی چې بار بار لګیا دی، نو دا ردی د وجینا ان هو الا رجل، نه دی دی مگر سړی، او د سړی سه طاقت دی چې دی فرشته دی پیغمبر جوړ شي، که جوړیږي هغه به فرشته شي. او د هغې وخت نه چې د مشرکینو دا ذهن را روان، نو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په وخت کې چې په پیغمبر علیه السلام مشرکین کم اعتراض کو، هغو هم دا خبره کړه چې که الله پاک پیغمبر را لېږلی، نو ابی خامخا فرشته را لېږلی. نو دې خلقو دا خبره وکړه چې دی خو یو سړی دی، بیهی جنتون په ده باندې لیونتوب دی چې د هغې د وجې نه دی دا خبرې کوي، دا د ده سه عقل او خیاري او مهارت نه دی، خو د هغه لیونتوب د وجې نه دا خبرې کوي چې د یو خدای عبادت دی. ځکه دغه قوم دو د پنځو کسانو په عبادت کې اخته شي، د یو نوم ود او د بل نومو یعوق، د دریم نومو نسس، او د سلورم نومو سوا. او د پنځم نومو یغوث، چې په سورې نوح کې د هغې الله پاک ذکر کړی دی، ود ولا سواع ولا یغوث ویعوق ونسر، دا پنځه واړه بیان شوي. او مفسرینو لیکلي دي چې دا ود دا د حضرت ادریس علیه الصلاة والسلام لقب، دا انتهایی نیکان بزرگان خلق تیر شي. او دا سلور تنا ردا نیکان زامنو گزرگان، دو دا دغی کسانو پا عبادت کی اختشی. او دا پیر پرستی پا دو کی راروانا. نو دو وی چی گورا دا نوح علیہ السلام و سلام دا یو خود عبادت طرف تا منگ رابلی، نو دا ردی دا وجینا چی پا دا بانی اثر دلی ونتو دے ردا دماغ خراب شید. فتربصوا به، پس تاسو انتظار کوئ د ده په باره کې، حتا حین، تر یو وخت پورې، یعنی یا خدا چې د ده دا لیونتوب دا به ښکاره شي ټول خلک به بیا ومني، او یا دا چې دی که مرګ په ده باندې راغی نو دی به ختم شي، په خپله به دا خبرونه به دی قلار شي، که نه اسې دی قلارېږي. نو نوح علیہ الصلات والسلام د دغه قوم نه انتهایی بیزاره شو، خپه شو، او د قوم د طرف نه په هیڅ طریقه باندې هم پاغو کې د مننې
خبر نه راتله چې د نوح علیه السلام خبره یې منله. نو چې کله نوح علیه الصلات وسلام د دونه مایوسه شو نو الله پاک ته یې سوال وکړ. قال نوح علیه الصلات وسلام وی رب انصرنی، اے رب زما مدد وکي زما، بما کذبون، په سبب د دې چې دو ماته دروغجن غني، خدای پاک ته زما مدد. نو الله پاک بیا حضرت نوح علیہ الصلات والسلام تا حکم وکړو چې یو کښتۍ جوړ کړه. او په دغه طریقه باندې کم نیکان خلق چې دي دا د ځان سره دغه کښتۍ ته واخلې جواب. په دې طریقه باندې با تا ته نجات ویلاو شي او ستا ملګرو ته. او کم چې پیشاړي کوي کم خلق نافرمانه خلق ته، الله پاک وی هغه به زه هلاک. ولقد ارسلنا نوحا او يقينا لقال ذمغ نوح عليه السلام الى قومه قوم دهغتا فقال فازدؤي يا قومي اقوم زما اعبدوا الله بندگي كويد الله پاك ما لكم نشت استاسو دا پارا من اله غيره حق دار دا بندگي بل سوك افلا تتقون آية پستاسو نيري گئي. فقال الملأ الذين پس اوي مشرانو هاغا کسانو كفروا چه كفر كدهو من قومه دا قوم دا هغنا ما هذا ندده إلا بشر مثلكم مگر انسان ده پشان ستاسو يريدو ده غاري أن يتفضل عليكم چه غرواله حاصل کی پتا سو باندی. ولو شاء الله او کچری غفتله و الله پاک لانزل ملائکتا خامخارا لگری بیوی فرشتی ما سمعنا بهذا ندی اوریدلی مونگا دا خبری فی آبائنا الاولین پا مشران مخکنو کی ان هو ندیده الا رجل مگر سڑیده بهی جنت پدبانی لیون توب دے فتربصوا به پس انتظار کوئی تا سورة ببارکی حتى حين تر یو وقت پوری. قال نوح علیہ السلام اوی ربی اے رب زما انصرنی مدد وکی زما بما كذبون فسبب ددي چدو ما تدرغ جنوي